دې مهربانه الله پاک په نامه قدرمنو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله کوم چې د روغتیا جامې په تن ولرئ. زه مللی امیر یم، تاسو ته د لسم ټولګي فزیک مضمون تدریس کوم. هیله لرم چې د نن ورځې موضوع تر پایه پورې زما سره پاتې شئ. قدرمنو زده کوونکو، مخکې لیدنه چې خپل نوی لوست پیل کړو، نو راځئ چې یوه لنډه کتنه ولرو په تیر درس باندې. لکه څنګه چې تاسو ته هم پته ده، موږ تېره ورځ د عدسیو په هکله باندې خبرې وکړې او د نیوټن فرمول مو هم په لاس راوړو. یعنې د نیوټن فرمول موږ ثبوت کړلو چې د نیوټن فرمول هم هغه مشخصات چې مونږ غواړو فاصلې له عدسیې څخه پیدا کړو، لکه د انځور فاصله له عدسیې څخه، همدارنګه د جسم فاصله او محراقي فاصله، نو دغه مشخصې مونږ کولای شوای د نیوټن د فرمول څخه په ګټه اخیستنې دغه مشخصات لاسته راوړو. همدارنګه په عدسیو کې یا هم دغه نیوټن فرمول مو چې په لاس راوړو، په دې کې مونږ مثالونه هم حل کړل. نو هیله لرم چې تاسو دغه موضوع زده کړی وي. نو قدرمنو زده کوونکو، نن هم زموږ موضوع یوه ډېره په زړه پورې موضوع ده چې هغه هم د عدسیو په هکله باندې ده. لکه څنګه چې مونږ مخکې درسونو کې هم ولوستل چې عدسیې په ډېرو مختلفو موادو کې کارول کېږي. لکه مثلا که چیرې مونږ وغواړو یو جسم چې ډېر کوچنی ده هغه په خپلو سترګو باندې ووینو، مثلا تاسو په بیولوژي کې هم لوستي دي چې کوم اجسام چې ډېر کوچني دي، مثلا د میکروبونو د لیدلو لپاره، د حجرو د لیدلو لپاره، نو موږ د مایکروسکوپ څخه ګټه اخلو. نو مایکروسکوپونه زده کوونکو د کومو عدسیو څخه جوړ شوي دي؟ آفرین، د محدب عدسیو څخه. همدارنګه کوم ناروغان چې مثلا د سترګو ناروغان چې دي هغه له عینکو څخه ګټه اخلي، نو په عینکو کې هم له عدسیو څخه کار اخیستل شوی ده. یا هم هغه موبایلونه یا هغه کمرې چې تاسو په کورونو کې ځان سره لرئ او ورڅخه ګټه اخلي، دا هم هغه وسایل چې په دې کې هم له عدسیو څخه ګټه اخیستل شوې ده. نو قدرمن زده کوونکو، مونږ عدسیې په مخکینی درسونو کې په دوه ډولونو باندې ویشلې وې، چې یو محدب عدسیه وه، بله هم آفرین مقرې عدسیې وې. نو قدرمن زده کوونکو، محدب عدسیې مونږ ولوستلې، محدب عدسیو کې مونږ مثالونه او معادلې لاسته راوړلې. نو نن ورځ مقرې عدسیې لولو، یعنې د نن ورځې موضوع مو د مقرو عدسیو ځانګړتیاوې دي. ښه، مقرې عدسیې قدرمنو زده کوونکو، مقرې عدسیې چې دي د محدب عدسیو برعکس. مونږ محدب عدسیې تعریف کړې وي چې محدب عدسیې هغه دي چې څنډې یې نری وي، اما منځنۍ برخه یې پلنه وي. خو کومه عدسیه چې تاسو د تختې پر مخ باندې ګورئ، دغه ټولې عدسیې کومې عدسیې دي؟ آفرین، مقرې عدسیې دي. نو قدرمنو زده کوونکو، مقرې عدسیې هغه عدسیې دي چې د دوی منځنۍ برخه نازکه یا نری ده، اما څنډې یې نظر منځنۍ برخې ته پلنې دي. لکه څنګه چې تاسو د تختې پر مخ باندې هم ګورئ، منځنۍ برخه نری یا نازکه او څنډې یې پلنې دي یا هم ډبلې دي. لکه څنګه چې مونږ وویلې، محدب عدسیې مونږ کولای شوای ترکیب ورکړو، یعنی دوه عدسیې یو ځای کړو چې یا محدب المحدب وي، یا محدب الطرفین وي، محدب المقر یا محدب المستوی وي. نو همدغه ډول مونږ مقر عدسیې هم کولای شو ترکیب کړو. یعنی دغه عدسیه چې تاسو تختې پر مخې رسم ګورئ، دغه چی ده؟ مقر الطرفین. یعنی دغه دواړې برخې څه ډول عدسیې دي؟ دواړې برخې مقر عدسیې دي. یعنی دغه مقر الطرفین. همدارنګه دغه عدسیه چې تاسو ګورئ، دغه کوم ډول عدسیه ده؟ مقر المحدب. یعنی یوه برخه مقره ده او بله برخه هم چی ده؟ محدب. همدارنګه دغه عدسیه چې تاسو رسم تختې په مخ ګورئ، دغه څه ډول عدسیه ده؟ مقر المستوی. یعنی یوه برخه مستوی ده او یوه برخه هم مقر ده. دغه برخه چې تاسو ګورئ، دغه چی ده؟ مستوی برخه. او دغه برخه چې تاسو ګورئ، دغه هم مقره برخه ده. یعنی تاسو پوه شوئ په تعریف باندې چې مقر عدسیه چی دی؟ مقر عدسیه هغه عدسیه دي چې منځنۍ برخه یې نازکه ده، اما څنډې نظر منځنۍ برخې ته آفرین پلنې دي. نو قدرمنو زده کوونکو، هغه مشخصات چې مونږ د محدب عدسیو لپاره لوستي وو، چې اصلي محور و، نوري مرکز و، انحنا مرکز و او محراق و، هماغه مشخصات په مقر عدسیو کې هم شتون لري. یعنی په مقر عدسیو کې اصلي محور هم شته ده. اصلي محور لکه څنګه چې مونږ مخکې تعریف کړی وو، دغه په سره رنګ ما چې تاسو ته رسم کړی ده، دغه چی ده؟ یو اصلي محور. دغه چی شو؟ آفرین، اصلي محور. اصلي محور چی ده؟ اصلي محور هغه محور ده چې د دوو کورو مرکزونه یو د بل سره نښلوي. مثلا که چیرې ګورئ، عدسیې هم د کورې په شکل باندې دي. یعنی ګورئ، دغه مثلا یوه کوره شي او دا هم بله کوره. اوس ګورئ، دغه منځنۍ برخه
منځنۍ برخه ګوري دا هم یو کورش ولا دا هم یو کورش ولا نو ګوري دا خط چې دوی د من څخه تیری ګوري دا مرکز شو دی وی کوري دا هم دی بلی کوري مرکز شو نو دا مرکزونه یاد به سره چی کړ وې نه خلاون اوس ګوري دا برخه کې چیرې وس مونږه پاکی کو یو مهدبه عدسیه مونږ ته پلاس وسی ګورې زکونکو دوه کورې وې د دوه د کورو د ترکیب څخه یو عدسیه من سره غلې و اوس ګوري دا یو مهدبه عدسیه پاتې شو یعنی ګورې دا برخه چی وو د دوه کورو مرکزونه وو چې د اصلي محور په واسطه باندې نخلول شوي وو نو اصلي محور تعریف باندې تاسو پوه شوئ چې اصلي محور کوم ده هغه خط ده چې د دوه کورو مرکزونه یو د بل سره نخلوي همدارنګه لکه څنګه چې تاسو په دې رسم کې هم ګورئ دغه څه شی ده یوه مقارل طرفین عدسیه ده چې اصلي محور هم د مرکز څخه چی شوی ده تیر شوی ده همدارنګه قدرمنو زده کوونکو نوري مرکز چی ده نوري مرکز هغه برخه چې د عدسیې په منځ کې یا هم هغه ټکی چې د عدسیې په منځ کې شتون ولري هغه چی ده نوري مرکز لکه څنګه ګورئ هغه ټکی چې د عدسیې په مرکز کې قرار وایي ګورئ دغه منځنۍ برخه د عدسیې مرکز ده کنه آفرین دغه د عدسیې مرکز ده نو اصلي محور هم له دغه څخه چی شوی ده تیر شوی ده نو د عدسیې منځنۍ برخه یا هغه ټکی چې عدسیې په منځ کې قرار لري هغه چی ده آفرین نوري مرکز همدارنګه زده کوونکو محراق هم مونږ څه کې ویلی وو په مهدبه عدسیو کې مونږ ویلی وو مهدبه عدسیو کې مونږ محراق څه ډول تعریف کړی وو آفرین مهدبه عدسیو کې مونږ محراق تعریف کړی وو چې محراق هغه نقطه ده کومه نقطه چې وړانګې یو بل سره قطع کوي یا هغه نقطه چې وړانګې یو بل سره ټولیږي نو هغه نقطه مونږ محراق نوم ورکړی وو لکه څنګه چې زده کوونکو په مهدبه عدسیو کې مونږ دوه ډوله محراقونه درلودل په یا هم دوه محراقونه درلودل په مقر عدسیو کې هم مونږ دوه محراقونه لرو چې یو محراق د عدسیې په مخ کې ده او بل هم محراق د عدسیې په شا برخه کې ده نو یو محراق دغه محراقونه چې په مقر عدسیو کې دي دغه دوه محراقونه دي ښه قدرمنو زده کوونکو د محراق تعریف هم هماغه تعریف ده یعنی په مقر عدسیو کې هم یعنی که چیرې نوري وړانګې په عدسیه باندې واردې شي او دغه وړانګې یعنی په مقر عدسیو کې وړانګې یو بل سره نه قطع کوي نو ځکه محراق هم چی ده مجازي ده ښه قدرمنو زده کوونکو مونږ مقر عدسیې تعریف کړي چې مقر عدسیې هغه عدسیې دي چې منځنۍ برخه یې نازکه ده او څنډې هم نظر منځنۍ برخې ته پلنې دي نو قدرمنو زده کوونکو مقر عدسیې هم لکه مهدبه عدسیې په څیر باندې اصلي محور نوري مرکز او د محراق درلودونکي دي نو قدرمنو زده کوونکو مقر عدسیې چی دي کومې ځانګړنې چې په مقر عدسیو کې شتون لري هغه څه دي یو دا چې مقر عدسیې هغه عدسیې دي چې وړانګې یو د بل څخه لرې کوي لکه څنګه چې تاسو په سکرین په مخ باندې هم ګورئ دغه څه ډول عدسیه ده آفرین مقارل طرفین عدسیه ده دواړه طرفونه د عدسیې چې دي مقر عدسیو څخه ګټه اخیستل شوې یا هم دوه مقر عدسیې یو د بل سره یوځای شوي دي او یوه عدسیه رامنځته کړي چې مقارل طرفین ده ګورئ زده کوونکو د سکرین په مخ تاسو ګورئ چې وړانګې په عدسیه باندې واردې شوې دي او وروسته له دې څخه چې عدسیې څخه وتلې دي ګورئ یو د بل څخه لرې دي بلکې یو بل ته نږدې شوې نه دي خو مونږ مهدبه عدسیو کې لوستي وو چې وړانګې یو بل ته چی کېږي نږدې کېږي یا یې خاصیت د مهدبه عدسیو دا وو چې وړانګې یو بل ته نږدې کولې خو په مقر عدسیو کې زده کوونکو وړانګې یو د بل څخه چی کېږي آفرین یو د بل نه لرې کېږي ښه نو مقر عدسی خاصیت همداده چه وړانګې یو د بل څخه لرې کوي نو محراق په مقر عدسیو کې څه ډول ده زده کوونکو محراق په مقر عدسیو کې مجازي ده ولې مجازي ده ځکه کله چې په مقر عدسیو کې مونږ وویل چې وړانګې یو د بل څخه لرې کېږي نو کله چې وړانګې لرې کېږي نو مونږ هغې ته امتداد ورکوو یا هم غځونه ورکوو نو کله چې په هره نقطه کې چې یعنی هغه نقطه کې چې د وړانګو امتداد یا هم غځونه یو بل سره قطع کړي نو هماغه نقطه چې ده محراق ده نو ځکه اصل وړانګې یو بل سره نه قطع کوي بلکې د دوی غځونه یا امتداد یو بل سره قطع کوي نو ځکه محراق هم په دې کې مجازي ده نو زده کوونکو زه تاسو ته په دې مقارل طرفین عدسیه کې محراق رسموم ښه زده کوونکو یوه وړانګه چې دلته راځي پا
په د اصلي محور سره چې ده موازی ده. نو مونږ ول چې د مقر او عدسی او خاصیت داده چې ورانګ یو د بل څخه چې کوي افلی لری کوي. نو کله چې په دې شکل باندې عدسیا باندې ورانګ وارد شي یا هم وغورځيږي نو عدسیا د ته چې ورکه ګوري په دې شکل باندې راځي نو عدسیا دا چې ورکوي په دې شکل باندې بیرته انکسار کوي یا هم ماتی. همدارنګه بله وړانګه هم که چیرې په موازي شکل باندې عدسیا باندې راشي نو عدسیا بیا هم دې ته چې ورکوي انکسار په دې شکل. ګورئ دغه دواړې وړانګې یو بل ته نږدې شوې نه بلکې یو د بل څخه لرې شوې. همدارنګه په دې برخه کې هم که چیرې مونږ یو موازي وړانګه د اصلي محور سره رسم کړو په دې شکل باندې بیا هم دغه عدسیا دغه چې شوله انکسار وکړه عدسیې څخه ووته. همدارنګه دغه وړانګه هم په دې شکل باندې بیا هم چې کېږي انکسار وکړه عدسیې څخه ووته. نو زده کوونکو وړانګې مونږ رسمې کړلې یو بل ته نږدې نه شوې ګورې یو د بل څخه لرې دي یا هم یو بلې سره قطع نه کړل. نو ځکه زده کوونکو کله چې مونږ دغه وړانګو ته امتداد ورکړو په څه شکل باندې ګورې دغه برخه کې انکسار کړئ په دې شکل په دې شکل او ده. نو ګورې امتداد په دغه نقطه کې یو بل سره قطع کړل کنه نو همدغه نقطه یا هغه نقطه چې د وړانګو امتداد یو بل سره قطع کوي نو همدغه نقطه کومه نقطه ده؟ آفرین محراق. نو دغه د مقر عدسی چی شولو؟ محراق شو. نو قدرمن زده کوونکو په مقر عدسیو کې محراق هم چی ده؟ آفرین مجازی ده. لکه څنګه چې تاسو د سکرین په مخ باندې هم ګورئ همدغه انځور چې ما تاسو په تخته باندې رسم کړی په سکرین کې هم ګورئ چې وړانګې په عدسیا باندې راغلي دي عدسیې هغې ته انکسار ورکړی ده او امتداد په یوه نقطه کې سره راټولې شوې دي یا د دغه وړانګو غځونې په یوه نقطه کې یو بل سره قطع کړی ده نو دغه د مقر عدسیې محراق ده. همدارنګه تاسو په دې انځور کې هم ګورئ چې دلته دا هم یو مقر طرفین عدسیه ده دا هم مقر طرفین عدسیه ده او محراق هم چی ده مجازي ده. ښه زده کوونکو مونږ د مقر عدسیو مشخصات ولوستل نو مونږ وویل چې په مقر عدسیو کې کوم انځور چې هم رامنځته کېږي هغه انځور هم چی ده آفرین مجازي انځور ده ځکه چې وړانګې اصل وړانګې یو بل سره نه قطع کوي. نو هر کله چې وړانګې یو بل سره قطع نه کړي نو کوم انځور چې رامنځته کېږي هغه مجازي ده ځکه چې بیا د وړانګو امتداد یو بل سره قطع کوي او هغه کوم انځور چې د امتداد د تقاطع څخه رامنځته کېږي هغه انځور مجازي ده. نو زده کوونکو کوم انځور چې تاسو د سکرین په مخ باندې ګوریا یو مجازي انځور په مقر عدسیه کې رامنځته شوی دی. نو راځئ چې دغه هم په ګډه سره په یو فعالیت کې اجرا کړو چې څنګه په مقر عدسیه کې یو مجازي انځور رامنځته کړي. محترم زده کوونکو په مقر عدسیه کې مونږ ولوستل چې کوم انځور چې رامنځته کېږي هغه مجازي دی او وړانګې هم په مقر عدسیه کې یو د بل څخه لرې کېږي. نو د دې لپاره چې تاسو انځور په مقر عدسیه کې په واضح شکل باندې وګورئ زده کوونکو تاسو باید په یاد کوم انځور چې په مقر عدسیه کې رامنځته کېږي هغه خپله په عدسیه کې رامنځته کېږي بلکې مونږ یعنی د مهدف عدسیو برعکس مونږ په مهدف عدسیه کې کاغذ پر مخ باندې انځور کتلو اما دلته خپله عدسیه کې رامنځته کېږي په مقر عدسیه کې. نو د دې تجربې د اجرا کولو لپاره د اړتیا وړ مواد مو یو مقر عدسیه ده همدارنګه شم او ګوګل. نو د دې لپاره چې تاسو دغه انځور په واضح شکل باندې وګورئ مونږ لایټونه خاموش کوو او زده کوونکو مونږ چې په هره فاصله کې جسم کینو نو انځور یې کوچنی داسې جسم څخه او مجازي رامنځته کړي. زده کوونکو تاسو د عدسی په مخ باندې ګورئ انځور چې رامنځته شوی ده د اصل جسم څخه کوچنی مجازي او راسته یعنی هر فاصله کې چې مونږ جسم کیدو انځور مجازي او راسته او د اصل جسم څخه کوچنی رامنځته کی. قدرمن زده کوونکو لکه څنګه چې مونږ په ګډه سره په فعالیت کې هم وکتل چې کوم انځور چې په مقر عدسیو کې رامنځته شو هغه راسته د اصل جسم څخه کوچنی او مجازي و. زده کوونکو دې په همدې ترتیب باندې د نن ورځې د لوست پای ته ورسېدو چې د نن ورځې موضوع مو د مقر عدسیو په هکله باندې وه مقر عدسی مو تعریف کړئ ځانګړنې مو ولوستلې چې په مقر عدسیو کې کوم انځور چې رامنځته کېږي مجازي ده محراق هم مجازي ده ځکه چې مقر عدسی خاصیت دا ده چې وړانګې یو بل ته نه نږدې کوي بلکې یو بل څخه لرې کېږي او د دوی امتداد یو بل په یوه نقطه کې قطع کوي او هماغه نقطه محراق د مقر عدسی محراق ده. نو هیله لرم چې د نن ورځې موضوع مو زده کړې وي تاسو کورنۍ ده هم د یو سلو دیر
لسمې پاڼې فعالیت ده چې دغه فعالیت به هم تاسو په ګډه سره اجرا کوئ تر څو چې تاسو لیاقت نور هم اوچت شي. نو قدرمن زده کوونکو تر بلې موضوع پورې چې بیا هم تاسو په حضور کې حاضرېږم، تاسو ټول لوی الله ته سپارم، همیشه بریالي اوسئ.